بسم الله الرحمن الرحیم. بیا هم ټولو لیدونکو ته ښه راغلاست وایم. هیله داسې روغ او جوړ به یاستئ. دوستانو، دا هم د په 7 مرحلو کې د کمپیوټر د سرعت زیاتولو دریمه برخه دی چې په تیرو 2 ویډیوګانو کې موږ تاسو 3 مرحلې کار کړې وې. په دې ویډیو کې به موږ تاسو 4 نورې مرحلې هم ورسره کار کړو. نو دا 4 نورې مرحلې څه شی دی په همدې ویډیو کې تر پایه پورې تعقیبوم. په تیرو 3 مرحلو کې موږ تاسو ویلي وو چې څنګه کولی شو مثلا د خپل کمپیوټر سرعت زیات کړو. چې د سرعت زیاتولو لپاره موږ تاسو 7 سټیپه یا 7 مرحلې لرو. د هغو له جملې څخه مو 3 دانې کار کړې وې چې اخري ډیسک کلین اپ و. نن راځو 4مه مرحله باندې کار کوو چې 4مه مرحله کې موږ تاسو ته څه شی کوي. په 4مه مرحله کې موږ تاسو ته وایي چې که چیرې ستاسو د کمپیوټر سرعت کم وي او تاسو دا پورته ټولې 3 واړه مرحلې ترسره کړې وي خو بیا مو هم کمپیوټر سرعت کې تغیر نه وي راغلی یا مثلا کمپیوټر سرعت کې مو کم تغیر راغلی وي، نو تاسو راسئ ډیپریګمنټیشن ترسره کوئ. دا به څه ډول ترسره کوو؟ نو زه به راسم سټارټ مینیو ته دلې ورته لیکمه چې ډیپریګمنټیشن. نو ډیپریګمنټ ان اپټومایز ډرایو دغه اپشن موږ تاسو ته راځي یا په اصطلاح دغه سرویس یا سافټویر موږ تاسو ته راځي. دا په ټولو کمپیوټرونو کې په اتومات ډول باندې انسټال سوی وي. نو رابسو کله چې دغه صفحه موږ تاسو ته راخلاصېدلې موږ تاسو ته د کمپیوټر ټول ډرایوونه ښیي. فعلا په دې کې ما ځینې تغیرات راوستي دي چې مثلا اتوماتیک ته خپل اپټومایز کېږي یا ځینې نور، خو کولی شئ چې منوال ډول باندې یا په خپله چې موږ وغواړو په هغه وخت کې هم کولی شئ چې دا اپټومایز کړو. نو یو ډرایو به انتخاب کړو، خصوصا سی ډرایو. دلې ما ته وایي چې 4 ورځې مخکې تا دا څه شی کړی دی، مثلا په دې باندې د اپټومایز مرحله تا ترسره کړې دی. لاندې ډرایوونه چې درته ښیي دا درته وایي چې 21 ورځې مخکې په دې باندې تا اپټومایز عملیات ترسره کړي دي. نو اوس غواړم چې دا بیا هم اپټومایز کړم. نو زه راځم سی ډرایو انتخابوم، له هغو نه وروسته اپټومایز کلیک کوم. نو اپټومایز ته که موږ تاسو وګورو دلې کله چې موږ تاسو کلیک باندې وکړو دغه د اپټومایز په جې باندې موږ تاسو ته سټاپ ښیي. نو فعلا زما کمپیوټر اتومات اپټومایز سوی دی، یعنې په ډېر سرعت سره دغه مرحله موږ تاسو ته ترسره کوي. که چیرې زه راسم دا بل ډرایو ته نو دا 21 ورځې مخکې دا اپټومایز سوی دی. که وغواړم چې اوس بیا اپټومایز کړم نو کلیک باندې کوم. نو دلې موږ تاسو ته هغه فیصدي هر څه ښیي چې کله دا پروسس شروع سي. نو زه راځم اخري ډرایو یې هم چک کوم، اپټومایز کوم. نو اوس ما ته وایي چې مثلا نن ورځ تا دغه ډرایوونه چې کړي دي اپټومایز کړي دي. که بیا غواړئ چې بیا اپټومایز کړئ بیا کلیک کړئ بیا به دوی موږ تاسو ته څه کېږي اپټومایز کېږي به. خو دلې موږ تاسو لاندې چینج سیټینګ لرو. کله چې په دې باندې کلیک وکړو نو دلې موږ تاسو ورته ویلی شو چې رن سکیجول ریکمانډډ دی، موږ ته پیشنهاد کوي. کولی شئ تاسو دلې دا څه کوئ سکیجول کوئ، تقسیم اوقات په اساس باندې جوړ کړئ. په دې کې مثلا ورځنی سکیجول ورکولی شو، ویکلی ورته انتخابولی شو، همدارنګه منتلی یا میاشتنی هم ورته انتخابولی شو. زیاتره ویکلی انتخابېږي، یعنې په هفته کې دی خپله څه کېږي اپټومایز کېږي، ټول ډرایوونه خپل اپټومایز کوي. بیا درته وایي چې مثلا تاسو یو ډرایو انتخاب کوئ نو دلې راسئ کوم ډرایو تاسو اپټومایز کوئ. زه ورته وایم سلیکټ آل، ټول ډرایوونه چې زما په کمپیوټر کې موجود دي دا ټول څه کړه اپټومایز یې کړه. او دلې موږ تاسو د اپشن ورسره لرو چې اتوماتیکلی اپټومایز نیو ډرایو. کله چې موږ تاسو کمپیوټر کې نوی ډرایو اضافه کېږي، نوی ډرایو جوړېږي، نو هغه به اتومات ډول باندې څه کېږي د اپټومایز مرحلې ته یا د اپټومایز عملیاتو ته به ورسره اضافه کېږي. نو دا هم د اپټومایز کولو طریقه ده چې په دې طریقه باندې موږ کولی شو د کمپیوټر سرعت هم څه نه څه زیات کړو. په 4مه مرحله کې موږ تاسو ته وایي چې ان انسټال ان یوزډ پروګرامز، هغه سافټویرونه چې تاسو یې نه استفاده کوئ ستاسو کمپیوټر کې انسټال دي هغه تاسو څه کوئ ان انسټال یې کوئ. په کومه طریقه؟ لاړ شئ کنټرول پنل ته، پروګرام ان فیوچر ته. په پروګرام ان فیوچر کې چې کوم سافټویرونه تاسو نه استفاده کوئ هغه ټول څه کوئ ان انسټال کوئ. فرض مثال زه راځم کنټرول پنل ته، په کنټرول پنل کې راځم پروګرام ان فیوچر ته. پروګرام ان فیوچر کې ماته د خپل کمپیوټر کې ما څومره سافټویرونه انسټال کړي دي هغه ټول دلې ماته ښیي. نو هر پروګرام چې تاسو مثلا ډېر وخت هغه نوی کار کړی یا مثلا بیخي نه کاروئ د همداسې کمپیوټر کې انسټال سوی وي، پروت د کمپیوټر حافظه یې نیولې وي، نو تاسو راسئ هغه انتخاب کړئ، له هغو نه وروسته ان انسټال کلیک کړئ، ستاسو له کمپیوټر څخه به هغه سافټویرونه څه شي حذف به شي. 6مه مرحله کې موږ تاسو ته وایي چې انټي وایرس سکینینګ. تاسو که په کمپیوټر کې انټي وایرسونه لرئ هر ډول انټي وایرس څه وي د انټي وایرس سکینینګ همیشه په کمپیوټر کې تاسو ترسره کړئ. فرض مثال زه دلې څه شی لرم وینډوز ډیفنډر فعلا زما اپډیټ کړی دی نو دا فعاله دی. غواړم چې مثلا د دې په واسطه باندې کمپیوټر سکن کړم نو رابسم وایرس ان تھریټ سکن یا پروټیکشن به کلیک کړم.
دلې مونږ تاسو ته په ډیفالت حالت کې وایي چې کویک سکن تاسو چې هر انټي وایروس ته داخل سئ هغه د سکن لپاره څو مرحلې لري یو کویک سکن وي مثلا فول سکن وي کسټم سکن وي دا ټول شیان لري خو زه که چیرې کویک سکن کلیک کوم دا سرسري سکن کیږي خو که چیرې راسم سکن اپشن ته دلې ورته وایم چې فول سکن او دلته یې لاندې ورته وایم چې سکن ناو نو دې ته به منتظره سو دا خپله ترسره کیږي دا سکن ټول مونږ تاسو ته ترسره کوي نو کله چې سکن سي که اضافي فایلونه او مثلا تخریبونکي فایلونه یې هغه به ټول زموږ ستاسو په کمپیوټر کې چې قرنطین به سي یا به هم حذف سي او زموږ ستاسو کمپیوټر به ترې خلاص نو دا پرېږدم هسې همداسې روان وي او په اخري مرحله کې مونږ تاسو ته وایي سیرم اند اپګریډ اپشن که چیرې مثلا په دا ټولو په شپږ واړه مرحلو کې بیا هم ستاسو د کمپیوټر سرعت شی وي کم وي نو تاسو راسئ اوومې مرحلې ته اوومه مرحله باندې تطبیق کوئ په اوومه مرحله کې درته وایي که ستاسو د کمپیوټر ریم کم یا مثلا ګرافیک کارت ضعیفه وي نو که چیرې هغه بدلیږي تاسو ورته بدل کړئ زیاتره ریم بدلیږي که چیرې مثلا ستاسو د کمپیوټر ریم 2 جی بي وي تاسو هغه ورته اپګریډ کړئ یا مثلا ورته اضافه کړئ هغه 4 جی بي ته واړوئ که چیرې 4 وي په 8 جی بي باندې بدل کړئ همدارنګه که 8 وي په 12 یا په 14 باندې بدل کړئ نو د ریم اضافه کول یا زیاتول دا د کمپیوټر په سرعت باندې 100% تاثیر لري نو دغه شپږو مرحلو کې مونږ تاسو کولی شئ چې خپل کمپیوټر سرعت شي کو زیات کو نو بیا هم اخري اپشن زه تاسو ته پیشنهاد کوم که چیرې ستاسو د کمپیوټر سرعت ډیر کم وي نو تاسو 100% ریم ورته اضافه کړئ تقریبا د ریم کارتونه یا هغه چیپونه چې راځي هغه هر 2 جی بي 400 افغانۍ د کڅو ده نو دومره بیه باندې راځي نو هر 2 جی بي چې مونږ تاسو ورته اضافه کوو نو 2 جی بي باندې ډیر کار زموږ تاسو په کمپیوټر کې کیږي نو تر بیا او بلې ویډیو په الله سپارم ښه وخت ولرئ